ها بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ یو فارموله مې راوړې ده، انشاءالله د هغې سره به تاسو ته دا پته ولګي چې څنګه به تاسو دا فارمولې یادوئ یا کم ډرګ چې دی، لکه مونږ الریډي دا خبره کوو چې دا ګرام پازیټیو ده، دا ګرام نیګیټیو ده، یا مونږ دا وایو چې دا د امینو ګلایکوساید سره دی، که دا د سیفلوسپورین سره دی، که دا د پنسلین سره دی، که دا د مایکرولایډ سره دی. دا بیا ډېر زیات ګران شي چې کله مطلب اگزام وایز. نو د هغې دپاره دا فارموله چې تاسو به یاد ساتئ، په دې A نمبر رو کې ګورئ antibiotics can terminate protein synthesis for the microbial cells like germs. دا یې فارموله ده. نو مونږ به د دې ټولو په دې A رو کې چې څومره دا ورډز دی، دې نه به مونږ اولنی ټکي راخلو، خو دا فارموله به یاد ساتو. نو په دې A کې اولنی نمبر دی انټيبایوټکس. د انټيبایوټکس نه به مونږ A راواخلو، د A نه به مونږ راوالو امینو ګلایکوسایډز. په امینو ګلایکوسایډز کې زموږ سره څه دي؟ C نمبر ته ګورئ، سټریپټومایسین ده پکې، جنټامایسین ده پکې، دا ټول زموږ سره څه دي؟ دا ګرام نیګیټیو بیکټیریا خلاف کار کوي، او کوم چې هغه ګرام نیګیټیو بیکټیریا کوم چې ایروبیک ده، په دې ډي کې ګورئ. نو کوم چې زموږ سره ګرام نیګیټیو ایروبیک بیکټیریا د هغې خلاف امینو ګلایکوسایډ ښه کار کوي. امینو ګلایکوسایډ کې کم ډرګ پکې دي، سټریپټومایسین ده او جنټامایسین ده. بیا په دې ای کې ګورئ، دې څه کوي؟ انهبټ د پروټین سینتھیسس 30S. نو د دې کار څه دی؟ دا 30S کم پروټین چې دی د هغې سینتھیسس څه کوي؟ انهبټ کوي. او دا موږ په څه کې ورکوو؟ په بیکټیریمیا کې ورکوو، په ابډامینل انفیکشن کې ورکوو، دې نه علاوه سپسس شو ایټسټرا وغیره نور هم چې کوم انفیکشن وشي په هغې کې موږ ورکوو. دویم نمبر دی A رو کې دویم نمبر ته ګورئ، کین CAN کین. د کین نه به مونږ C راواخلو، سیفلوسپورین. په سیفلوسپورین کې زموږ سره څوک دی؟ سیفټرازون دی او CPPM دی. نو سیفټرازون او CPPM زموږ سره براډ سپیکټرم دی، مطلب دا د ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بیکټیریا دواړو خلاف ښه کار کوي. او په ای کې سره چې دی انهبټ کوي د سیلوال سینتھیسس، دی څه کوي؟ سیلوال سینتھیسس انهبټ کوي. په اپ کې سره دی موږ په کم کې ورکوو، په انفیکشن کې سکن لنګز کې ورکوو، په یورینری ټریک انفیکشن کې ورکوو، زموږ سره چې کوم اپر ریسپایریټري ټریک انفیکشن وشي یا لور وشي په هغې کې ورکوو، یورترایټس چې وشي په هغې کې ورکوو، بون جاینټس اینډ سافټ ټیشو انفیکشن چې وشي ایټسټرا په دې زون کې دا چې دی موږ ورکوو. نمونیا شوه. اوس دا دریم نمبر په A کې ټرمینیټ دی. ټرمینیټ نه به مونږ ټي راواخلو، د ټي نه شو ټیټراسایکلین. ټیټراسایکلین کې زموږ سره په څه دی؟ ټیټراسایکلین شو، ډاکسیسایکلین شو، په دې ویبرومایسین باندې چې راځي. دا زموږ سره د ګرام پازیټیو د ګرام نیګیټیو بیکټیریا خلاف ښه کار کوي. دې څه کار کوي؟ دې انهبټ د پروټین سینتھیسس 30S. دې هم چې دی انهبټ کوي څوک؟ پروټین کم سینتھیسس چې کېږي په 30S هغه انهبټ کوي. دا مونږ په کم ډیزیز کې ورکوو؟ په لیم ډیزیز کې ورکوو. لیم ډیزیز څه شی دی؟ اگر تاسو ته یاد نه یاد کېږي، نو لیم ډیزیز هغې ته وایي چې دا یو ټیکس دی، چې د منګوڼ په شانتې یو څیز دی، هغه چې کله کس وچېچي دا دومره زهریلی چې دا په بلډ سټریم کې لاړ شي، بیا د هغې نه بعد چې دی بیکټیریمیا کاز کوي، او بیا اورال په باډي کې خور شي، هارټ ته او جوینټس ته، مطلب څومره چې انټرنل آرګن دي په هغې ټولو کې خور شي. دا بیا څه کوي؟ یو ډیت هم کاز کولی شي. دا پریوس یر چې کوم دی په دې کې دا جسټن بیبر ته هم شوی نو بیا د یېرې په دې یاد ساتئ. دې نه علاوه سیکشوال ټرانسمیټډ ډیزیز شو، اس ټي ډیز په دې کې ورکوو، په ګونوریا کې مونږ ورکوو، یو ټي آی شو، ان کمپلیکیټډ چې شي که نه، په دې کې دا ټیټراسایکلین مونږ ورکوو، یا مونږ کمبینیشن کې هم د بل ډرګ سره ورکوو چې یو پرو ډرګ اکټیویټي شو کي. د دې نه علاوه د ټرمینیټ نه لاندې په A کې که مونږ وګورو پروټین دی، د پروټین نه به مونږ صرف P راواخلو، د P نه دی پنسلین. په پنسلین کې زموږ سره څوک دی؟ امپیسلین دی، اموکسلین دی. نو امپیسلین او اموکسلین په څه کې کار کوي؟ په ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بیکټیریا کې کار کوي. د انهبټ کوي څوک؟ سیلوال سینتھیسس. او د موږ په سکن ټیشوز یا جاینټ وشي، یا کم ایر نوز یا تھروټ انفیکشن وشي، یا یو ټي آی وشي، یا ریسپایریټري ټریک انفیکشن وشي ایټسټرا، نو په دې کې دا مونږ ورکوو. پروټین نه لاندې بیا په A خانه کې چې دی مونږ وګورو سینتھیسس دی. د سینتھیسس نه به مونږ صرف S راواخلو، دا شو سلفونامایډز. په سلفونامایډ کې زموږ سره څه دی؟ سلفازازین چې کوم دی زموږ سره، یا سلفومیتازول چې کوم دی که نه، دا تیر پریوس لیکچر چې مونږ کوو کول، دا زموږ سره د ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بیکټیریا خلاف کار کوي. خو دې څه کوي؟ انهبټ کوي د پولیټ سینتھیسس. دا زموږ سره څه کوي؟ پولیټ سینتھیسس کم پولیک ایسډ چې جوړېږي د هغې کم دغه چې دی هغه زموږ سره انهبټ کوي. او دې موږ په څه کې ورکوو؟ کم یو ټي آی چې زموږ سره وشي، یا کم بنز وغیره، یا آی انفیکشنز وغیره وشي که نه ایټسټرا، دا موږ په هغې کې ورکوو. یا د چا اب نارمل چې دی پولیک ایسډ چې دی هغه دغه کېږي جوړېږي، د هغې دپاره ورکوو. یا نور داسې انفیکشن وشي او د هغې د لاسه بیکټیریا چې دا هغه څه کوي؟ ځان له د خپل ډي ان اے یا د بیکټیریا سیل د جوړېدو دپاره پولیک ایسډ یوز کوي اب نارملي که نه، د هغې دپاره یې ورکوو. اوس لاندې به مونږ په A کې بیا راشو پار له د سینتھیسس نه لاندې چې کوم دی، د پار نه مونږ صرف اپ راواخلو، د اپ نه دی فلوروکوینولونز. نو په فلوروکوینولونز کې څوک راځي؟ سیپروفلاکساسین راځي او لیوفلاکساسین راځي. دا زموږ سره په څه کې کار کوي؟ په ګرام پازیټیو کې او په ګرام نیګیټیو بیکټیریا کې را سره کار کوي.
اوس دا ټول موږ نشو ډسکس کولی چې فلوروکوینولین کې سپروفلاکساسین دی او لیوفلاکساسین دی موکزیفلاکساسین دی، کنه دا ډېر شي دی پکې. او دا ما تاسو صرف هغه شارټ راواغستو چې دا یو ټریک دی او فارموله چې به دې به تاسو دا یاد ساتئ. نو دا براډ سپیکټرم دی، د ګرام پازیټیو د ګرام نیګیټیو بکټیریا ښه کار کوي. دا موږ څه ورکوو انهبټ د ډي ان اے ریپلیکیشن. دې څه کوي د ډي ان اے ریپلیکیشن چې کوم دی هغه څه کوي انهبټ کوي، هغه جوړېدو ته نه پرېږدي، یعنې مطلب ختموي، انزپ کولو کوشش چې کله دی کوي نو هغې ته یې نه پرېږدي. دې نه علاوه دا موږ په ساینوسایټس کې ورکوو، ایر نوز تھروټ کم انفیکشن چې سیکشوال ټرانسمیټډ ډیزیز شو، نمونیا شوه، ایکوایرډ کمیونټي نمونیا شوه. د دې نه علاوه ریسپایریټري ټریک انفیکشن شو، یو ټي آی شوه، یا مطلب د یو ټي آی د لاسه پروسټیټ ګلینډ کې لږ غونتې څه دغه راشي په هغې کې موږ ورکوو. دې نه علاوه چې د کډني سټون د هغې د لاسه هم چې د یورینري کم یوریترا چې د پای کې انفیکشن شي د ډېر ټایم دپورې د هغې کې دا موږ ورکوو. نور ډفرنټ ټایپ ډیزیز وغیره چې په هغې کې دا ډرګ موږ ورکوو. اوس د دې نه علاوه مایکروبیل چې کوم دی نو په مایکروبیل کې به مونږ ولیکو د مایکروبیل نه ایم راوالو، ایم مطلب مایکرولایډز. په مایکرولایډ کې زموږ سره څه دی ایزیترومایسین دی، ایریترومایسین دی، کلیرترومایسین دی، آل ټایپ اف چې څومره دا مایکرولایډ شول دا ټول زموږ سره دا ګرام پازیټیو بکټیریا خلاف ښه کار کوي. او دې څه کار کوي د انهبټ کوي د پروټین سینتھیسس کم 50 اس چې دی هغه دغه څه کوي د انهبټ کوي. دا هم چې دی په دې دغه کې چې دی ورکولی شو صحیح ده په دغه ډیزیز وغیره کې کوم چې ساینوسایټس دی یا سیکشوال ټرانسمیټډ دی یا ایکوایرډ کمیونټي نمونیا وشي. څنګه چې موږ د فلوروکوینولین زیادو چې دی زموږ سره په ریسپایریټري ټریک انفیکشن شو یا سکین شو که نه یا لرنجایټس وغیره یا پیرنجایټس شو که نه په دې کې نو دغه شانتې دا هم ده، خو څه پکې لږ سپیسیفیک دي. دې نه علاوه بیا په ای کې که موږ وګورو سیلز، نو د سیلز نه به موږ صرف سی راواخلو. نو سی نه مطلب دی کارباپینیمز چې کوم دی نو کارباپینیمز څوک دی میروفینیم دی، ایټاپینیم دی زموږ سره کوم چې وینکومایسینز په دې باندې راځي که نه. دا زموږ سره د ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بکټیریا خلاف ښه کار کوي. او د دې کار سره په دې د انهبټ کوي سیلوال سینتھیسس صحیح ده. د سیلوال چې دی د بکټیریا هغه جوړېدو ته نه پرېږدي. دا موږ په یورینري یا کم ابډومینل انفیکشن چې وشي زموږ سره دا موږ په هغې کې یا سپسس وغیره وشي ایټسټرا که نه ایټسټرا، نو مطلب دا په دې ډیزیز کې موږ ورکوو. د دې نه علاوه لایک دی زموږ سره. اوس ایل آی کې ای چې دی لایک نه به موږ صرف ایل واخلو، د ایل نه شو لینکوسامایډز چې کوم دی نو لینکوسامایډز کې زموږ سره کم ډرګ راځي لکه کلینډامایسین شو که نه. نو دا کلینډامایسین زموږ سره دا د ګرام پازیټیو بکټیریا خلاف ښه کار کوي. او دا څه کوي زموږ سره دا انهبټ کوي پروټین سینتھیسس چې کوم دی 50 اس. نو دا هم زموږ سره پروټین سینتھیسس چې دی دا 50 اس دی انهبټ کوي. نو دا هم ام سی کیوز وای ډېر زیات امپورټنټ دي چې اکثر موږ ته راشي وایي امینو ګلایکوسایډ چې دی یا سیپلوسپورین، دا هم موږ ته یاد نه چې دا فارموله تاسو ته یاد وه، تاسو ته به الریډي پته لګي چې په امینو ګلایکوسایډ کې کم ډرګ راځي، په سیپلوسپورین کې، په ټیټراسایکلین کې، پنسلین کې، سلفونامایډ کې، فلوروکوینز کې، میکرولایډز کې او کارباپینز کې کم ډرګ راځي. او دا د کم بکټیریا خلاف ښه کار کوي. نو دا یو بیسټ طریقه ده چې په دې طریقه باندې تاسو دا یاد کړئ نو تاسو نه به انشاءالله دا بیا نه هېر کېږي. د دې نه علاوه چې دی موږ په سکین ډیزیز وشي، بونز والا یا لنګز انفیکشن وشي یا سافټ ټیشو انفیکشن وشي که نه، انټراسیولر ایکسټراسیولر انفیکشن کم سوي هغه وشي. د دې نه علاوه چې دی زموږ سره ریسپایریټري وغیره ایټسټرا په دې کې دا موږ ورکوو صحیح ده. اوس لاست کې به موږ ایله راشو جرمز چې کوم دی نو په جرمز کې زموږ سره څه دی ګلایکوپیپټایډز دي زموږ سره. په جرمز نه به موږ د جي نه به موږ صرف جي راوالو، جي نه مطلب ګلایکوپیپټایډ شو، ګلایکوپیپټایډ کې زموږ سره وینکومایسین راځي، دا زموږ سره د ګرام پازیټیو خلاف ښه کار کوي. دی هم انهبټ کوي څه شي د سیلوال سینتھیسس. او دی موږ په ایم آر اس ای کې ورکوو، سکین انفیکشن وشي یا انډوکارډایټس وغیره وشي په هغې کې ورکوو. لکه مطلب میتیسلین ریزسټنس سټیفایلوکوکس ایرورا چې کوم بکټیریا د هغې خلاف دی ښه کار کوي ایټسټرا وغیره. نو دا زموږ سره هغه ټریکس دی چې په دې تاسو دا یاد ساتلی شئ صحیح ده. او بیا چې دی کلاسیفیکیشن موږ د پنسلین کړی په د بیس باندې چې لکه مطلب دا په کم سارس باندې دی، روټ ایډمنسټریشن یې څنګه دی، سپیکټرم اکټیویټي سره براډ دی که نیرو دی که انټرمیډیټ دی که ایکسټنډډ دی. د دې نه علاوه ریزسټنټ کم ډرګ انزایم ته ریزسټنټ دی، کم زموږ سره ریزسټنټ دی ایسډ ته، کم پکې سټیبل دی، کم انسټیبل دی، کم ریزسټنټ دی بی لیکټمز ته، کم نان ریزسټنټ دی بی لیکټم ته. نو په اولني کې مونږ راغستی سارس دی، نیچرل سارس کې زموږ سره پنسلین جی دی، پنسلین وی دی. او سیمی سنتھیټک چې دی نو هغه زموږ سره اوکسیسیلین دی، کلوکسیسیلین دی، ډیکلوسوسیلین دی، میتاسیلین دی، نیپیسیلین دی، امپیسیلین دی، اموکسیلین دی او کاربینیسیلین دی او پیپراسیلین دی. دا زموږ سره سارس کې سره نیچرل دی او دا لاندې بیا زموږ سره سیمی سنتھیټک دی. اوس روټ اف ایډمنسټریشن سره چې مطلب اورلی مونږ کم ورکوو نو امپیسیلین شو، اموکسیلین شو، پنسلین وی شو، اوکسیسیلین شو، کلوکسیسیلین شو، ډیکلوسیلین شو، دا زموږ سره دا مونږ اورلی ورکوو. دا هم ام سی کیوز وایي دا امپورټنټ دی، دا یاد ساتئ. پیرنټرلی مونږ کم ورکوو، پنسلین جی شو، میتیسیلین شو، نیپیسیلین شو، کاربینیسیلین شو، پیپراسیلین شو او ټیکارسیلین شو، دا مونږ څه کوو پیرنټرلی دا مونږ ورکوو. اوس سپیکټرم اف اکټیویټي سره چې مطلب
دا هم ام سی کیوز را دي نه 2 3 ام سی کیوز راځي چې مطلب نیرو سپیکټرم کم ډرګ دی، براډ سپیکټرم کم دی، انټرمیډیټ کم دی او ایکسټینډډ کم دی. نو په نیرو سپیکټرم کې زموږ سره میتیسیلین راځي، اوکسیسیلین راځي، نیپیسیلین راځي، ډیکلوسیلین راځي. او په براډ سپیکټرم کې زموږ سره امپیسیلین دی او اموکسیلین دی. او انټرمیډیټ کم سپیکټرم چې نو هغه کې زموږ سره پنسلین جی دی، پنسلین وی ده. او په ایکسټینډډ سپیکټرم کې چې دی نو زموږ سره کاربینسیلین ده، زموږ سره ټیکارسیلین ده، پیپراسیلین ده او میزلوسیلین چې کوم دي دا زموږ سره ایکسټینډډ سپیکټرم دغه د انټي بایوټکس دي. اوس زموږ سره هغه ډرګ چې هغه ریزسټنس دي چاته انزایم ته نو ریزسټنس ټو د بی لیکټمیز چې نو هغې ته کم ریزسټنس دي هغه میتیسیلین دی، نیپیسیلین دی، اوکسیسیلین دی، کلوکسیسیلین دی او ډیکلوسیلین دی. او نان کم ریزسټنس چې دي کم بی لیکټمیز ته نو هغه زموږ سره پنسلین جی ده، پنسلین وی ده او امپیسیلین دی، اموکسیلین دی او کاربینسیلین چې کوم دی دا زموږ سره دا نان ریزسټنت بی لیکټمیز دی. او په لاس کې بیا زموږ سره دی چې مطلب ریزسټنت ټو اسیډز نو هغه کم دی چې هغه زموږ سره اسیډ ته ریزسټنت دی، یعنی مطلب اسیډ سټیبل پکې کم یو دی او اسیډ انسټیبل پکې کم یو دی. نو اسیډ سټیبل هغه دی زموږ سره پنسلین وی شو، امپیسیلین شو، اموکسیلین شو، اوکسیسیلین شو، کلوکسیسیلین شو، ډیکلوسیلین شو، دا زموږ سره څه دي دا اسیډ ته سټیبل دي. او اسیډ ته چې نه دي سټیبل یعنی مطلب اسیډ انسټیبل دی نو هغه پنسلین جی دی زموږ سره، میتیسیلین دی را سره، نیپیسیلین دی، کاربینسیلین دی، پیپراسیلین دی او ټیکارسیلین دی را سره. دا زموږ سره چې دا زموږ سره څه دي دا اسیډ ته انسټیبل دی. نو دا دوه امپورټنټ دغه چې دا یاد ساتئ چې دا به تاسو ته مطلب امپورټنټ څه دی چې دا تاسو ته یاد وي. او فارمولا خو دغه چې انټي بایوټکس کین ټرمینیټ پروټین سنتھسس فور د مایکروبیل سیلز لایک جرمز. دا زموږ سره دا فارمولا چې دا تاسو یاد کوم تاسو ته الریډي ډایرکټ د ټول ډرګز پته ولګي چې مطلب کم ډرګ په کم ګروپ کې دي او کم ډرګ چې ګرام پوزټیو ده، کم ګرام نیگیټیو ده او کم ډرګ چې دغه د ایروبیک بیکټیریا خلاف کار کوي، کم بیکټیریا چې د ګرام پوزټیو د پاره د کاغذ چې د مطلب د بوت د پاره د کناغه سب جست د ګرام پوزټیو یا د ګرام نیگیټیو د پاره. او بل امپورټنت باقي دا دی چې تاسو ته به دا هم پته لګي چې کم زموږ سره په 30 اس والا پروټین دی، کم 50 اس والا دی، کم ډي ان اے انهبیټرز دی، کم فولیټ انهبیټرز دی. نو دا به تاسو ته یاد شي. دا امپورټنت فارمولا دا چې د ام سی کیوز په دې کې هم راځي ډیر زیات. او بل دا چې تاسو هم دا ډیر زیات امپورټنت دی چې تاسو دا ریممبر تاسو ان شاء الله دا ټول ډرګز به تاسو ته بیا یاد دي.